یو مولا زوی چرته تللی و دغه سره ده هلکانو سره وی راځئ ښکار ته ای تللی دي نور څه ورته نه دي ملاو شوی ګیدړې ویشتی دی هلکانو ورته وی چې دا ګیدړ خو مردار دی هغه وی څوک وی چې مردار دی مولا زوی زه یم او حلال مردار تاسو پیژنئ حلال دی وی هلکه راځئ د بېخوځه چې پلار نه یې پوښتنه وکړو پلار له راغلی دی ورته ویل چې میاں جی ګیدړ حلال دی هغه وی چې نه مردار ہے کون آنکھنے کے حلال ہے ویچے تواڈا پتر نور جمال آنکھنے کے گدڑ حلال ہے وی جد نور جمال آنکھنے تو پھر ٹھہرو میں کتاب ڈٹھاں چی نور جمال ویلی دی نوری گا چیز کتابو گورم نو کتاب راغستے خلق کینولی غالکان ویلی سنو میاں کتاب نہ مسئلہ ہے کہ جتھے میاں نور جمال گدڑ شجڑ سب حلال نور جمال چی چرتئی علتا گدڑان می دڑان ٹوڑ رواج دکا چی زمازوی ویلی نو نن معاملہ دا نور جمال پلاس کے دا کہ نور جمال ویلی چی ڈما گڑا کا نو رواش وا او کہ نور جمال ویلی چی نا نیش گڑولے نا رواش تاسو خیال راغی تیر ورځو کې ډیپټي کمشنر سره مې څه کار ولته تللی وم نو اوس یو ځوان هلک راغی نو ما ته وایي چې جي یو مهرباني خو وکړئ ما لې وایه وی جي د رور مادمې دی چې د ډسکو اجازت پکې راکړي اوس خدای ګواه دی دا ډسکو ما نه پېژندی چې ډسکو څه بلا ته وایي نو ما دا خیالو چې دا به چرته د جنج منج یا د سشي پرمټ غواړي نو ما ورته ویلې چې ډسکو کیرې ویل ډسکو انجی او بچیان دا میوزک وتا خدای مال تباہ تاکہ دومره انسانیت نشتا کہ تو اس ماتا وے چې ډیپټي کمشنر نه مالا د ګډا اجازت والا دومره د دې قوم سترګې وشلې او دا دومره بے حیا قوم مونږ دا مولیان او په قبرونو درتا تبارک الذی وایو خبره د دیم کوا چې تبارک الذی خو څه کوي ته د دې قابل مې چې تا د پاره وویلی شي چې دی خدای وبخي ته د دې قابل مې یو بزرګو 130 کاله عمر کې وفات شو هغه ته دا علم و چې د قبرونو کشف به ورته کېدو یو حضرت لاہوری رحمت الله علیه ته نو ما ورته وی چې ما تم د یو قبر کشف وکړه چې یو مړی وګورم لاندې ویل راځه لاس نه یې ونیوم بارې داسې وویستم هدیرې ته چې داسې توجه یې وکړه نو ما ته یې وی چې بچیه داسې چل دی چې مړی خو درته ښیم په قبر کې خو په دې هدیره کې داسې مړی نشته چې ته یې وګورې اوړه دې خوشحال شي دا ټول ویل په قبرونو کې ناست دي او غوښې ته غوسېږي لګیا دي نو که مې درته وښوده نو ټول عمر به روټۍ خوند در نه کي نو داسې مې تې منډه وواله که نه چې په یو سا کور ته ورسېدم زما عزیزانو مولانا شمس الحق افغانی رحمت الله علیه دی الله غریق رحمت کی ډېر لوی سړی او د ډېر لوی علم خاوند په لاهور کې تپوس وکړو د حضرت لاهوري رحمت الله علیه نه چې حضرت تا په خپل تقریر کې ویلی دي چې او لاهوریو میں تمہاری خبریں آگ کی تندوریں دیکھتا ہوں زستاسو قبرونه د اور تنورونه گورم وہ حضرت داری شیادہ اگر افغانی صاحب آپ میرے ساتھ تشریف لائیں
ټانګه کې ناستی افغاني صاحب قسم خوړو چې ادیرې ته لاړو نو زما په دې مخې لاس راخ کو چې لاس راخ کو د ادیرې ته مې وکته د هر یو قبر نه د اور لمبې راوتې وہ بیا په مخلاص راخ کو راته وی چې آئے ابھی اس پہ اکتفا نہیں کرتے ایک اور چیز بتا دوں نو د لاہور شاہی مسجد ته راوستم وہ بیا راته په دې مخلاص راخ کو چې مې وکته داسې دنیا د پکې څوک سپي دي څوک خره دي څوک پیشوګان دي څوک قچر دي څوک غویان دي وہ دامه وی ما وی چې بس حضرت ما تسلی وشو نو ما ورته وی چې افغاني صاحب دا رحمان بابا وی چې که ظاهر مې د سړو دي زه یې څه کړم که ظاهر مې د سړو دي زه یې څه کړم په معنا کې د چارپایو په حساب یم مونږ معنوي چارپای یو مونږ معنوي سپي یو د سپي کار څه دی چې هېڅ ورته نه ویلي او در پسې بغاپي داسې ده که نه ده اخر کلو کې خو سپي هم ډېري که نه سپي ته به تا هېڅ نه ویلي او در پسې بغاپي نن وګوره دنیا معنوي سپی ده غږ به دې هم نه یې کړی او څه نه څه لکۍ به یې در پورې تړلي خبر به هم نه څه نه څه لکۍ به یې در پورې تړلي نو زما عزیزانو اوس زه یمه زما خدای په ما پوه دی چې ما په کوم شي پسې څه ویلي دي په جومات کې ناست یم زه په خپل هغه شي ته نږدې نه یم ورغلی که زه د پردې متعلق ویم الحمدلله ما د کور پرده ټیک ساتلې ده که زه د ټي وي متعلق څه ویم ستاسو دوا په کار